تاره سوګ نه وی چیرې دې سونو فائدہ نشته دی ولې فائدہ نشته د ایمانی خبرو او د اسلامی خبرو چې فائدہ نه ای نور بسې اکثر خلک با چې دا حدیثونه اوري ناغي دا وي خلک سپومېته ورسېدل او تاسو کوم ځای پراته یې سپومېته ورسېد نه چلو شو وزارې وشوې زمونږ مسلمانان او اهل علم بیا دا خپل سپکاوی ګڼي او سپکاوی نشته دی زه خو دین کې لګیا یم خو دین بهر کې د سپوږمۍ نه بهتر دی او غوره دی دې سوالاتو کې مان خلې د خلکو دې جواباتو سوچ هم مکوی ځان کمزور هم ګڼی چې یاره کندې څه مسله شو مونږ ته دا دین دی هغه حدیث کرا دي صحابه کرامو پورې به مشرکین او منافقین او خاندل چې تاسو ته ستاسو پیغمبر هر څه ښیي صحابي ورته جواب دا هو یعلمنا کل شیء حتی الخرات ته دین کې څه شی سپک نه دی مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خراعت هم ښیي چې بار ته به سړی څنګه کینی د قبلې خیال به ساتي که به نه ساتي ناسته به څنګه وي کم ځای باندې به ناستي ځمکه به نرمه وي که به سخت وي د دې ټولو تعلق خراعت سره دی چې کینی خبرې به کوي که به نه کوي خلک د ځانه دروغ وایي او دروغ دا وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یو ځل بار ته ناست او لاسې داسې یخې وګ نه او د پاس نه یو کافر راغی نو هغه ورته د شا د غړی څادر ور واچو دا د ځانه لګیا دي او دا خامخا خلکو ته چل خوایي ده کینې داسې به کینې دا نیچه چې د حدیثونو کې د هغې دروغجنو خلکو عجیبه عجیبه خبرې خورې کړې دي او د کم سیز تعلق چې ایمان سره وي نو هغه ویره دې کې څه فایده را دې کې څه فایده دې کې دغه فایده وي چې سړی ایمان پېژني خپل کنه